صدر حجی محمد یوسف آل ترانسپورت آل ترکس اونر اسوسیشن مو مطالبه داس مطالبه هم داس مختصر مطالبه هم داس مو دلتا کمی ترمینل وی ترمینل پا ظلم زیادی را بانی خطن کرد مو گی جلون لکر روزگار را نواخستو مو مغا یوا مطالبه داس زیادم زیادتای رس را وکر روزگار دن را نواخستو دی چپ خلو بانده لحاظ مو گلخ پل روزگار واپس دقی علاکیلا بحال کرده دیشی لکه نن څنګه لیار کولاو د لارې ودرېدل نشته دغسې د څي او کوداري نو مهرباني دې وشي په سړک او یا په کره کې د ترانسپورټ سره ظلم مه کېږي علاقې سره چې دلته خلک بېروزګار او ترانسپورټ سره هم ظلم نو دا دې بهر کړلی شي که ضرورت وي ودارې دي او که ضرورت نه وي یونین هسې خدمت له ناست اسوسیشن د علاقې خلکو هم دا مطالبه ده د یونین د اسوسیشن هم دا مطالبه ده دا په کیرآباد کمه د متنونه راونه سه ده علاقه دلې ټوله کم په هغه علاقه ده د خبر ایجنسي کرچي د له خبر کرچي نو دای موږ بیروزګار کړو ټرمینل کوزر نه بوتلو غا ټرمینل بیا هم ختم کړو کوزر نه لہذا دا بل چې ته کنټرولېږي نه در علاقه شته نو حکومت نه مدافل دی د ډی پی یو سیم نام لہذا که کوم زیاتیات هم راسره وکړو په باندې بس ټیک شو وشو دغه قوم عوام بس راو دغه خلکو سره زیاتیات مکو دا ډیر بس بیروزګار خلق دی او بل بیروزګار داسې دي چې وته کوله د شتګردي اواله ډز اواله کړي کړي د روزګار نن وي تراغ د روزګار ته خلو مده خلق بیا بیروزګار کو که د روزګار دلته چلیږي چلیږي کنه چلیږي روډ دی کولاوي منتظر زبردستی نشته.